دا غر چې کوم دی نو دا د تخفیه غر دی ماشاءالله دا وګوره ډېر خوند کوي. سو دیس خان یو دوه شوارما مزیدار غونده کې جوړ کړه صحیح ده په دا باندې مونږ لپاره سپیشل جوړی ښه نو بیا به د دې ځای نه مخکې انشاءالله مونږ ځو پیرزادو ته. دا وګوره دا د پول نه لاندې نهر دی خو ډېر ماشاءالله ډېرې اوبه دي پکې ماشومان پکې لګیا دي وګوره هغه دي لامبې چې رانږدو کوم دلته وګوره لامبو پکې وي هغه یو وګوره. السلام علیکم زه رئیس خان یم او تاسو له په نوي ویلا کې خوشامدید ویلم. زه او ما سره دې وګوره تاسو ته بخښاري افاق خان مونږ روان یو تختبه پیرصدو ته او په لاره چې کوم مونږ ته داسې مین او مشهور ځایونه راځي هغه هم تاسو ته په دې ویلا کې خو نو راځئ تاسو مونږ سره یوسئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اوس مونږ روان شو مخامخ به تاسو ته ښکاري دا نوخار مردان جي ډي روډ دی او روان یو مونږ تخبې پیرصدو ته هلته به انشاءالله نن مونږ ملاقات کوو مومن شاه عادل صاحب سره چې د هغه ځای بلکې خصوصي طور باندې د دې ایریې د کی پی کے یو ډېر مشهور شاعر دی او نن سبا د ټرینډنګ کې د هغه یو ډېر مشهوره ګانه هم چلیږي هغه به هم تاسو ته اورو او نور به هم د هغې نه خواږه خواږه اشغار اورو په لاره کې چې مونږ ته کوم داسې مزیدار مزیدار ځایونه راځي هغه به هم تاسو ته ښایو. رنگ روډ نه را بهر شو دا اوس دا روډ به تاسو ته ښکاري دا مردان روډ دی دا سینه چې کوم دی نو تخبې ته تللی دی دا اوس مونږ تخبې ته راورسېدو تخبه په پول باندې روان یو او د مخامخ غر به تاسو ته ښکاري دا غر چې کوم دی نو دا د تخبه غر دی ماشاءالله دا وګوره ډېر خوند کوي نورې پرې در رانږدو کړم وګوره دا پول دی افاق خان سره ولاړ دی افاق څنګه ځو مخکې دا اوس مونږ د تخبه په بازار کې ودرېدو دا مرګري موي چیرې سب هم خورو دا وګوره دا د 14 اگست تیارې دي شروع دي ماشاءالله دا به تاسو ته ښکاري او مرګري موي چې شوار ما خورو نو یو کس ته آرډر ورکو چې دوه مزیدار غونډه کې تیارې کی. السلام علیکم څنګه ورو خیر دی ولې خو له خپل نومو خایا سودیس خان سودیس خان یو دوه شوار ما مزیدار غونډه کې جوړ کا صحیح ده په دا باندې مونږ لپاره سپیشل جوړی ښه نو بیا به د دې ځای نه مخکې انشاءالله مونږ ځو پیرزادو ته وګوره ډېر ښکلی پروګرام دی چې تاسو ته وښیم وګوره چې دا څنګه جوړی دی لګیا دی دا هم تاسو ته ښیم. او دا سره وګوره د جوسو پروګرام دی دا وګوره شوار مراغه ماشاءالله خپل نوم خو له دوست وښیه که نه یار سالارزیب سالارزیب ماشاءالله وګوره سالارزیب خان چې کوم دی نو شوار به مونږ دروړه نو اوس به دا شوار به وخورو او بیا به انشاءالله د دې ځای نه د تلو پروګرام جوړو پیرصدو ته صحیح ده افاق خان مزیدار ماشاءالله
دلته ها دا پړو چوک دی نو دی خو بمګو سپې صدو طرف ته تاوی ګو ګوره مخامخ به تاسو ته ښکاري پړو چوک مدی بابا روډ اوس مونږ د پیر صدو په روډ باندې روان یو د تقوی روډ نه راکوشو دا ورسره لینک روډ دی ماشاءالله ډېره ښکلې علاقه ده یو خوا بل خواته وګوره د جوارو فصل شوی دی دا دوست روان دی د نه مو تپوس وکړو چې یاره پیرصدو کلي ده دا لرسي ده تللې ده نو هغه ویل تاسو ما فال وکړې او وایي ما پسې راځی نسي د پیرصدو له روان یو نو زه به مو د عادل صاحب کلي له بوځم پسو دې پاتې کوم دا د پیرصدو پل دی وګوره مخامخ به تاسو ته ښکاري وګوره دا سیده چې کوم دی نو دا پیرصدو له تللی دی او دا دې خوا به تاسو ته وګوره دا اوبه ښکاري ماشاءالله وګوره ډېر خوند کوي دا وګوره دا د پل نه لاندې نهر دی خو ډېر ماشاءالله ډېرې اوبه دي پکې ماشومان پکې لګیا دي وګوره هغه دې لامبي چې رانږدو کوم دی له وګوره لامبو پکې وي هغه یو وګوره پکونه والی چې کوم دی نو څاروي سرېږي اوس مونږ د پیرصدو بازار لر ورسېدو د بازار دی پکې دا وګوره تاسو ته به ښکاري دا په پیرصدو کې دننه وګوره په دې کلي کې پټرول پمپ جوړ شوی دی غیر چاپیر ورسره پټي دي او مینځ کې چې کوم دی نو پکې پټرول پمپ دی دا د پیرصدو بازار دی اوس دلته کې مونږ ودرېدو بیا به دلته نه مونږ ځو نو انشاءالله مومن شاه صاحب سره به مونږ ملاقات کوو دا جومات دی ماشاءالله وګوره دا مخامخ به تاسو ته ښکاري دا پیرصدو کلی دی او دلته کې مونږ مېلو شو مومن شاه صاحب سره دا د هغې دېره ده ماشاءالله دلته مو سره ملاقات وکړو دا دېره هم بله وښیي دی دا ماشاءالله وګوره بیا راځو دې دېرې له دې دېرې کې چې کوم دی نو کېناستو او بیا مو ته ویډیو جوړه کړه مهرباني زه امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې نو دا سبسکرایب یې کې لایک یې کې او ډیره ډیره شیر کې او بل آیکن د باول مې یاروي اوس زه رئیس خان غواړم تاسو ته اجازت چې کم ځای خوشحاله اوسئ او ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ السلام علیکم